محرم وهو كه دا هو زمير شان وهو محرم او حال دا چې حرام کړی شي دی علیکم پتا سنان دی اخراجهم وخکل دی حال دا چې دوی خو وخکل پتا سو حرام نه افتؤمنون آیا پس تاسو ایمان لرئ به بعض الكتاب په بعضی حصه کتاب باندې وتکفرون ببعض او کفر کوئ په بعضی حصه کتاب باندې نیم کتاب مانی نیم نه مانی لکه زمان بعضی خلق مسلمان بزان توي سکارو نو د اسلام ته وسلو کو پرک کم زه کی چرته فایده ای کړه ال توي یره په شریعت باندې پیسې نه بس په شریعت باندې وڅ کی په شریعت کراوه اج په شریعت کې نه راځي کی دا دی و نه نه مولیان مولیان ما ده نه کوما فلانی ملک باندې او فلانو خلق باندې پیسې نه کو جرګه باندې په بدمعاشانو به کو فلانی به کو بیا د سیو نیم دین ملي نیم نه ملي کوم ځای کې دنیا پیدا دی به وځه دین ډیر خبر اسلام نه قربان شمه وای به دا خبره کوي او چې کوم ځای کې په اسلام باندې عمل کول ته نه تیار کنه د خواهش خلاف مړ ته صدا دین دون را تر صح کړی دی دومره دې را صح کړلو دومره صح هم نه دی دا دی هلته به دا خبره کوي خیر دې دلته به یو خپلم چلو کړ ارزه کوي دین مړه ولا ماته دقه ګپونه د دین سره يهودو لګول فما جزاء نونشتر بدلا من دا غچا يفعل ذلك چه كي دا كار منكم ستاسونا اللہ فرمائي سوك چه بتاسو كي دا كارونا كي چه دا اللہ دا كتاب سا خبری مني و سينا مني دا دوی دا پارا بلا بدلا نشتا إلا خيزي ومگر شرمندگی دا في الحياة الدنيا پا جن دنیاوی كي اللہ بے بدنیا كم شرمائي او دا يهود اللہ وشرم وكوين شرم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پی اللہ رب العالمين غالب کو خیبر ایتی ونیو بنو نذیر جلا وطن کړه بیا عمر فاروق رضی الله عنه پس راول لګی لو شام ته وشو بالکل دی جزیره العرب نو ور بارك زکه جدی د خپل دین سره ګپ ولاګو مسلمانانو کې تقوا و نو الله ول غلبې ور کړ په دې يهود باندې و يوم القيامه او د قیامت پر ورځ باندې يردون دی بور ګرځول کیږي الى اشد العذاب وغصح عذاب طرف تا قیامت پر ورځ خبر دی پر صح عذاب وَمَا اللَّهُ هُوَ الَّذِي لَا بِغَافِلٍ بِخَبَرَ عَمَّا تَعْمَلُونَ دَعَا عَمَلُنَا جِتَاسُ كَوَيْ أُولَئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وَذِي مَخِ خِتَاب تَتِمَّكَ اخْتِتَام فَزَجَر رَتَن أَوْ تَخْوِيفُ أُخْرَوِي بَانِ الْآخِرَةِ طَيَّرَبَان أَوْ ذِكْرُ كَيْ غَس سَبَب دَ خَبَاثَاتُ أَوْ دَدِيدُ قَبَائِحُ مَخْكَنُ سَبَب يَسَدِ چِدِي كِدَا قباحتون راغلی اشترا او غرکول دی دی حیات دنیا جون دنیا جون دنیاوی غرکڑی پا آخرت بانده بس دنیا لی ترجیح ورکڑی پا آخرت بس زیلی لی شودا ناکار صفات پکرا اولائی کاللذین آداغ کسان دی اشتراو الحیات الدنیا چو غرکڑی بی جون دنیاوی بالآخرتی پا بدل آخرت کی آخرت پا بدل کی دو دنیا جون غرکڑی فلا يخففون نبش اسپکولی عنهم العذاب و دبینا و عذاب چکم پدی مقرر دے دبیر پار مقرر عذاب بنس پکی گی دبینا ولا هم ینصرون و نبد دی سرس مدد کے دیشی سو کی مدد ہم نشی کرو ولقد آتینا موسیٰ الكتاب اس دل تلدی زینا بل خطاب دے دیتا اللہ رب العالمین فرمائی اصل ورم خطاب دے پدی دو آیتون کی ذکر کی پدې کې اوس د مخ کې نه په ترقی سره د دې خباثتونه ذکر کوي دومره د دې نفرت مخ کې لاړې او سرکشي چې تر دې پوري د پیغمبرانو تکذیب وکړو پیغمبرانو ته تاسو دروغجن نعوذ بالله او دومره مخ کې لاړې چې پیغمبرانو قتل کړو انبیاء قاتلان دي جوش نعوذ بالله ولقد اتينا يقينا ورکړو موږ موسی الكتاب موسی عليه السلام ته کتاب تورات ته الله ورکړو وقفنا ورپسیر علی گلیو منگا من بعدی رسط دا موسیٰ علیہ السلام نبی الرسول گن رسولان موسیٰ علیہ السلام نباد نیم پدی بنی اسرائیلو که دیر رسولان راولے گا آخری پکی عیسیٰ علیہ السلام راغلے نداغت تذکر رکھو وآتینا ورکڑیو منگا عیسیٰ ابن مریم عیسیٰ علیہ السلام زوید مریم تا
البينات اخكار دلائل و معجزات خير كبك عيسى عليه السلام راغي الله ورنا الدلائل مورك معجزات مورك داغ حقانيه وايدناه او دا عيسى عليه السلام منكلكلو بروح القدس بروح پاک باندي روح القدس مراد سوق دي جبريل عليه الصلاه والسلام ولي ذكر عيسى عليه السلام چ پیدا کی دم نو جبريل وسارو سوره مريم كرازي كان جبريل عليه السلام مرغر او مريم عليه السلام لتسليني وركوني مدا روح القدس وسامر غره دغنم پوڑ کوالی کی موسر مر غره کلی چ ول رسالت ور کو بیا موسر مر غره او کلی چ دعوت به کو روح القدس وسر مر غره کلی چ اسمان تخت بیا موسر مر غره الله یدامن کلی کڑے کو روح القدس باندې چرند ازل پریشان نش زکه یهودی ټول دشمنان و د عیسی علی السلام وجو دسی وخت کې انسان مرګرو ته ضرورت دی زړه مضبوطوالي ته ضرورت دی نو الله او جبرئیل علیه السلام مرګره کړ هغه بوله دا سره کله کوچ مې لري مست دعوت کوو د خپل دین بیان کوو نو الله فرمایي د دې سرکشي او ذکر کوي د دې کتاب اف کلما جاءکم آیه پس هر کله چې راوړل تاسو ته رسول او رسول بما هغه حکم به راوړل لا تهوا انفسکم چې نه به خپل تاسو نفسونو لا تهوا انفسكم کی فائدہ صدا ٹھیک دا فائدہ دا دین معلومی کی چې د شریعت احکام اکثر د نفسونو د خواهش خلاف دي د خواهشاتو سره خلاف دي ځکه الله وی رسول به چې کلم تاسو ته هغه خبره او حکم راوړو چې تاسو د خواهش خلاف وو ځکه حق اکثر د خواهش خلاف دي کنه او اجر هم تاسو ته دی ملایي د جنت چې د خواهشاتو خلاف پکې په حق به وان زړه په موضوع بس باندې واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى الله فرمایي کنا سوچ چې رب مخې ته د ودریدو نو ويرېد نفسې د خواهشات نه منه کنو جنت د دې خلکو زهره وکلم چې یو رسول د بنی اسرائیل تاسو ته هغه حکم راوړو چې تاسو نفسونه ونه خوفو تاسو به سوک استکبر تم تاسو به لوی وکړل دا غینا تکبر کې برابر خبر به نه مانم ففريقا يوړل د پیغمبرانو کذبتم تاسو دروغجنو ګرځولا سړل د پیغمبرانو خو د سیو چې تاسو دا ګستاخي ولا وکړه چې ځان نه لګي دروغ وي او دا یو دا وفريقا وبلدل تقتلون تاسو قتل کړل او شهیدانم کړو بس پیغمبرانو باندې چې وسوره سي لای به شهیدان تمره ظالمان وقالو قلوبنا غلف دا اوس د دې بل قباحت دی او پدې کې د دې چې کوم دی یو بل مرض ذکر کیږي او دا اصل کې د دوی د تکذیب سبب دی مخکې ویل کړه چې تکذیب یې کړی او قتل یې کړی دی دا ولی ځکه دوی کې غټ تکبر تکبر پکې دا چې ځان ته به ویلي چې زموږ دا زړونه د علم لوخي دي موږ ته د نصیحت اجت نشته دا به سره دومره متکبر چې ته ترې نصیحت کې یو ته قران حدیث بیانې ګورم دته نو کلمه خان دی کله وې پاران کینه دا خبرې د ځان سره ساته د شي انسان د الله ډیر بدی شي وقالو وای بی قلوبنا غلف زړونه زمون چې دی دا خود علم لوخی دی دې معنی دا قلوبنا زمون زړونه چې دی غلف دا خو په پردو کې بند دي ستا په خبرونه پویږو ځکه غلف یو معنی دا چې زمون دا زړونه چې دی فی اغطیه و اکنه لا تفقه دا په پردو کې دي ستا په خبرو مونږ نه پوهیږو پیغمبر ته دا ویل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا ویل عبد الله بن عباس رضی الله عنه او مجاهد رحم الله او قتاده رحم الله نه دا معنا نقل زموږ زړونه په پردو کې دي ستا په خبرو پر سپو مونږ ډیر نه پوهیږو اوس هم بعضی خلک کوئی کوي کوئی پته نه لګي چې د چاو مونږ مړه خو بس هو سو راته یو سو سو بل په دې خبرو مونږ نه پوهیږو ځان به ساده کی یله کله سوچ پکیو کا الله تعالی عقل درکړي بده سر ته کوئی سبوس نه دی پراته سوچ پکیو کا نو پوی بشه کنه مته سوچ چنه کنه پدی خو نه خلاصې پتہ نه لګي چاو مانو بس سو کېو سر نه پوی دی بس پدی زر ځان خلاص دویم دا دا چې دا دی برعکس معنا دا زمون زلون چې کم دی غلف اوعیه للعلم دی د علم لوخي ځان ته د علم لوخي زمون زلون د علم لوخي موږ ځان ګون سبقونه ویل دي پارس کویو ترا ته بیانونه مکوا ځان ته د علم چاټه یو کاندوان وي چې موږ ډېر غټ عالمان اوس هم بعض خلکو کې دا تکبري ته جوړه خبره وکړه پرې دا وایي
منګه پار سوالی پویو داستا خبرې وځه منګه دا تما شومان خبرې کوي تما ته قران او حدیث او قران د تما شومان خبرې او دا خبرې خبرې نه دا او تی بوتی د انګا او د بنګا قصې دي ته غټې نه مو منګه منطق ویل فلسفه ویل دا تاسو خبرې نه کوم منطق فلسفه څه شي ستا منطق فلسفه د چا علم دی تاسو پته دا د هغه ارسطو علم دی چې غټ کافر غټ متکبر په دنیا کې تیر شوی تاریخ یې وګوره ته په غیر فخر کې او دا غیر د وجه ته قران او حدیث تاسو په کور الله باندې دا سټ مات کی بای سړي کې دا مرز الله فرمایي د علم لوخه نه دی لعنتی دی بل لعنهم الله بلکې لعنت کړي په دیوان دی الله بکفرهم په سبب د کفر د دوی دا يهود خزان ته وي د علم لوخي چې موږ ډیر چت خلک یو الله یې نه لعنتیان دي کفر پکې دی فقليلا ما يؤمنون ندير لك اغدي ايمان راودي فقليلا ما يؤمنون يوم انا ذا قد رحم الله لنا قل فقليل منهم من يؤمن بديك لك اغ خلق دي ايمان راودي دي امانه ذا فلا يؤمنون الا بقليل ما في ايديهم ايمان نراودي مگر پلغ اغ خبر وچ کند دي سروي دي کتاب لگی خبري منی ډيري نه منی لګي د خپل خواهش مطابق ته مسلې دي کنه دا به معنی او چې کومه د خواهش خلاف دی غنه مې ولما جاءهم كتاب من عند الله دا اوس بل خطاب دی لدی زين په دې کې اوس د دوی نور حالات ذکر کړي الله فرمایي چې کله دوی ته کتاب راشد الله تعالی طرف نه د دې کلمه آیت پورې دا خطاب دی اوس د الله تعالی طرف نه وتا خبر راشد او کتاب راش او دسی کتاب راغلی قران چې د دې کتابونو تصدیق هم کوي او هغه نبی ول راغی چې دا نبی په واره کې به دوی مخکې کافرانو ته ویل چې اخیری نبی را روان دی صبر کوي هم دی يهود به ویل اخیری نبی را روان دی موږ په خپل کتابونو کې کتلی دا غناخ او دا غ زمانه وي نږدې ده کله به چې دوی سره د عربو جنگ د يهود سره کړ د يهود به ته ویل اخیری نبی را روان دی چې هغه راشي زموږ کتاب کې دا غناخ لیکلي من په ایمان راوړ موږ د هغه مرګري شوې به تاسو سره دي الله په ما چې هغه نبی راغی اوس ایمان نه راوړي اوس یې دشمنان هم دي يهود به دا ویل دویم يهود به دعا کوله يهود به ویل یا الله دا عرب موږ سره هر وخت جنگي دي کمزوري موږ ستا هغه خي پیغمبر دنیا ته راولېږه چې تا په زمون په تورات کې داغه تذکره کړې چې موږ داغه مرګري شو او داغه تبا تفتح وركين ومن بم بك فتح من شو بدي عرب وباني الله فرمى يا غتاب شو دعاك ولا ربي غمر وسرا لك انا هو شرا لك نفسي نماني خر تفتر جدا وما بي غمر دي وماني انا اغا مرض الله وزنت ذكر كي ولما جاءهم كل شرا بيت كتاب كتاب من عند الله اذا الله طرفنا قران راغ اذا الله رب العالمين كتاب راغ دادسي كتاب دي مصدق تصديق كون كذا لما دا كتابون معهم چر دوی سره دی دوی سره کوم کتاب دی تورات دا قران دا هم تصدیق چاو دا الله کتاب او موسی علیہ السلام نازل نصارا سره کتاب دی انجیل دا هی تصدیق هم د زبور تصدیق هم کوي د مخکنو صحف تصدیق کوي بل دا دا وکان هو دا خلق دا يهوديان او دا اهلی کتاب من قبل مخکر دینا يستفتحون دیبا فتح به طلب کولا علی الذین کفروا بمقابل الکافرون کے دا اخری نبی پر اتک باندې دیو په کافر باندې فتح طلب کولا یستفتحون طلب د فتح به کو او دعا به کو یا الله اخری پیغمبر را ولېګا چې موږ وسمر ګری شو تر علی فتح راکی طلب د فتح به کو علی الذین کفروا بمقابل الکافرون کے او بلا معنا بک علماء کړي دا یستفتحونک بلا معنا دا چې دیبا خبر ورکولو د اخیری نبی دراتللو د کافرانو ته یستفتحون و دوی د دینه مفکې چې طلب به خبر به ورکو د اخیری نبی دراتک علی الذین کفروا کافرانو ته ګره دوه معنی شو طلب د فتح به کو په مقابل د کافرانو کې دوین خبر به ورکو د اخیری نبی دراتلو کافرانو ته چې اخیری نبی ګور روان دي زمانه نږدې ده او
داغه نخې زمو کتابونه کې الله فرمایي چې کله ولا زما خې نه بیراغه او سینما فلما جاء ام کله چراغ دیتا ما نبی عرفو چې دوی خپي جندلو کفرو به نو کفر او کړه پاغه باندې کم پیغمبر چې دوی پیجنې او د دې کتابونو کې کمی نه شوی او پکې موجود دي نو اس لګې له انکار تک فلعنت الله علی الكافرین نو لعنت د الله دی په کافرانو باندې کم کافرانو ها اهلی کتاب يهود نصارى دلته دا باندې نقطه یاد وای ګوره کله چې د دې واسطه به تاسو سره راځي رسو دا کې د سی آیتونه به خصوصا ذهن کې کېناوه د بعضی خلکو یو نظریه د نمونه نه علم خو پیخ بشي د سچا ته ژوندګي د بعضی خلکو یو نظریه ده اغه وی په خپل کتابونو کې لیکلی نه چې اهلی کتاب ته کافر نه وي او اهلی کتاب ته مشرک هم نه وي صرف اهلی کتاب ته دا خبره غلطه ده الله وتوي فلعنت الله علی الكافرین اغه څنګه وای ما عرفو کفرو بی کفر وکړو الله وتد کفر نسبت کړو اهلی کتاب يهود نصارا ده کافر دي دا خبره غلطه ده چې نه بس دي خپل نوم شته کنه اهلی کتاب موږ هم نوم مشتو کافرین متویل قران کا بئس ما اشتروا به انفسهم ان يكفروا بما انزل الله بغيا اوس دلته دې بل مرض ذکر کړي دا ردی مخکی خطابات تتمه ده اوس او زجر دې هغه کسانو ته چې یې زد او عناد دې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په بار کې بزت کرا اصل کې دې سیوا چې په دې مدینه کې مختلف قبایل او په دې قبایل کې تاسو کتلې دي چې د مشری او د ملکی او سرداری او د قولې دې غټه مرتبه یې کړه نو په مدینه کې یو منافقان عام عرب دې کې باج غټ غټ خلکو لکه عبد الله ابن ابي منافق هغه غټ سردار د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دراتګ نه لګي ورځ مخکې دا فیصله شوه چې موږ به د مدینه سردار عبد الله ابن ابي جوړو دته خپل قوله او سره ول چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغله ټول پروګرام یې خراب شي عبد الله ابن ابي ته به چا قتل ټول خلکو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته قتل یله کچ سار کی چې دغه وخی جنوار سو به شمه بلې شمه ته به سو ګور شمه د خلاص ضرورت راځي ټول تیاری او بس ښکاری نو ځ شمه نه گزاره با ته وچلې لګي گزاره چلې او چې نور راو خطبې مون په شمه سکه ودع تکبر کراغه نو پټ ایمان راوړل واسي ظاهره کې پټې دښمنی کوله ظاهره کې کلمه ویل پټې دښمنی دوی مو يهوديان يهوديان کې خپل مذهبي مشري و دا زمون پیر سیر دی او دا زمون علامه سیر دی او دا زمون فلانې مولانا سیر دی او لکه دا زمون په زمانه کې بیرو خلق د دینی مشرین الله ورکړي خو خبره چې الله دې درکړي خو د حق دښمنی پکې مکو کته علامه سیر دی او ک مولانا سیر دی او ک پیر سیر خو د حق دښمنی مکو يهوديان کې دا غټ غټ مذهبي پېښوایانو دیر لوی مرتبی وی خلق بولا رات اللہ سنیوہ کی وی پا دی که نظرانی شکرانی روانی نا اغویل چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راغو نا پتخ و تاو لگی دا چو ماغا پیغمبر دا حال تاگا نظرانی شکرانی خرابی دا حال تاگا غطا عهدا و اغا دا خلق و اغا رات تک و اغا پیری موری دی لین اپا کی خرابی دا نزد کرا گا وی خواب اغا ایل بیل دا دی اغا خیری پیغمبر اغا خیری رسالتی ندل ورکو کتابونه مونږ ویلی دي سندونه مونږه خصتي دي مدرسو کې مونږه لګي خلکو ته سبقونه خایو او پیغمبر دی داش په دې عزت کې راغله الله فرمایي دا زما فضل دی چې بچا باندې کوم په بندگانو کې په دې نبی باندې فضل او آخري نبی می دا ګرځول جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو تو سره عزت ولیکل الله فرمایي دې عزت کې راغله او زما د فضل سره په عزت کې راغله نبی سمج ترو به بدے اغسیس چی خرس کری دی دی خلکو پاغی بانی انفرساهم خپل زاننا دوی چی پا کم سیز بانی زانو نا خرس کری دی و زانو نیو سر گانا کری دی کن دا دیر بد کار دی اغسیس چی دی این یک فرو چی دوی کفر کئی بیما پاغ کتاب باننے انزل اللہ چی اللہ نازل کرے دی اللہ چی کم کتاب نازل کرے قرآن پا دی بانی کفر کئی دی کفر بانی سمزان خرس کرے او دی کفر سر سمزان گانا کرے دا کفر دی ونی کوي سوال دا خو پوی خلک دی مخکې تیر شو ما عرفو الله پیغمبري پیجنده دا غنه خولي دی دلته ولا وجو بغي اند وجد زدنا زدير نا کار شه پوی سړی کوم چې کله زد راشي کنه هغه به خو پوی په خبر غني مانی دل الله فرمایي د زد وجنه دا کار دا زد پکې ولا راغی دا غي وجد توسل ايو نزل الله د دی وجنا چې نازل کړ الله من فضلی د خپل فضلنا على من يشاء باغ چا من چلو غفتو من عبادي رخل بندگانونا
الله فرمائی ما چکو بندگانو کی پچاو گفت چو فضل وکم چی آغا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نپا دیوانی بیل قار ورغی و پزد کرا آغا لکا حیرقل ویلی کنا حیرقل حیرقل بادشاہ تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خط ویلی کنا صحیح بخاری کی رازی باب کیف کان بدء الوحی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دا غاولی باب امام بخاری دا حدیث راوڑے حیرقل بادشاہ تا جکلا خط پیش شو ابید آغا ابو سفیان نتا پوسونا وکڑا اخیر تیویلی چا او دا تا چما تا کمی نخیویلی واقی دا پیغمبر نخی دا دا اللہ حق پیغمبر ناغی او جملہ ویلی خواه او دا خما تم پتا و چا دا پیغمبر خورا روان دے او زمانه نیز دے دا زکا حیر قلم دا مخکنو کتابونو عالمو بادشاہمو دا رومیانو عالمو خو یر او ما تا دا پتا نو چا پا دی عربو کی برازی پتا خورا تا و چا پیغمبر روان دے دا می گمان نو چا پا تاسو کی برازی پا عربو کی زکا دوی خوزان تا دی روچت قتل کر چا بس دا بم چر تا پا من کی گی حالانکہ دی تا خب تا و چا پا دوی کی ندے آغا با پا بنو اسماعیلو کی دا وا خودی با دا زد ندا خبر پتا والا زکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باقی دا ہجرت دا زمکی تذکرہ شروع دا مدینی چا تورو گٹو زمکا بای کجوری با بکی نالی دا کجورو با باغونی آغا مدینہ وا آلتا با ہجرت دوی تا خب تا وا خب زد کرا اللہ فرمائی گورا زمان فضل چی پا بندگانو بانی ماو پا بندگانو کی پیو بند باندی دوی لگے دے پاقی بانی پزد کراغ فبا اونو دوی اختشل بی غضبین پا غضب بانی علا غضب دا پاس دا غضب دین مراد بیرا دو غضبونا ندی چی یو غضب دا پاس بل غضب نا دین مراد تسلسل دے دا غضبونا دا پاس پی غضبونا را مسلسل دا غضبونا سریزان دا غکڑل و تڑل وللكافرين و پار دا کافران و عذاب مهین عذاب دے رسوا کون کے و شرم ان کے وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله دا اوس دی بل مرض دے دی توس دی تے چکل دعوت ور کڑیش چ گورا تا سوراش کم کتاب چ اللہ نازل کڑے دے دی بن ایمان راوڑی دی قران ماں دی دا اللہ پ کتابونو کم فرق کی نہ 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 وے صرف پمن چ نازل لے من غمن یہود بیل من صرف تورات من بل من انا سوارا بیل من صرف انجیل من دلتا اللہ رب العالمین داخد اللہ کتاب دے کر دا اللہ کتاب پس دیر ناشنا اندازی دا او زمان اس تا خبری نہیں دی انسان دا او دا رب العالمین خبری رب العالمین خوش سڑے ملامت کی نصم ملامت کی پوری ملامت کی اللہ رب العالمین دس ناشنا جواب ولو ورکڑے دے دی وی وینا جی بس من تخبل کتاب شتا کن اللہ من لرا کڑے دے تورات زمان پاقی ایمان دے کن اللہ تو ای خواہ قران نا پدی طریقہ باندې انکار کوي چې موږ خپل تورات مانو الله او ته خپل تورات څنګه مانی چې تورات مانی نو دا الله پیغمبران ولی وجنه تورات کې ته ویل چې پیغمبران به مانی تابعداري به کوي وجنه به نو معلومه شو دا چې تورات هم نه مانی قران هم نه مانی دا خبره ده دروغ ده چې تورات مانی تاسو صرف په خواهش پسې رواني پدی انداز باندې الله رب العالمین جواب ورکړی دی ته انداز د مناظره وي ذکر چې دوی په خپل کتاب باندې د ایمان راوړلو داوا کړی دا چې قالو نؤمنو بما انزل علينا دوی و مونږ ایمان راوړو په کتاب چې په مونږ باندې نازل لې په مونږ چې کوم کتاب نازل لې تورات دی باندې زموږ ایمان نو د دې د دعوې په جواب کې الله په دې دوه حجتونه قائم کړی دي یو دا چې ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم دوی گورا دا دینا سیوا چی نور کتابونه او حق می نا نمانی لکه قرآن دے لکه انجیل دے نمانی دا یهودیان اغیل انکار کئی دا اغیل سر عزت و عناد دے او دوی امدادا چی دی سکی دوی بانی یو الزامی سوال وکا چی فلیم تقتلون انبیاء اللہ پیغمبرانم بے ولی وجل چی خپل کتاب مانی پاگی که ویتاسو تویلی چی پیغمبران و احترام که و ایمان با پیرا وڑی ویتاسو وجری ولی پدې دوه طریقو ملامت کړې وې دا قیل لهم کله چې ویل شي بي تامنو ایمان راوړې بي مان زل الله په کتاب باندې چې الله نازل کړې نه قالوا نو اي دا يهوديان نؤمنو مون دي مان راوړو بي ما په کتاب باندې انزل علينا چې نازل کړې شوی دی صرف په مون باندې نه چې موږ صرف تورات نه نو قل صرف دوی اعتراض قل وتوای ای زمانه او يكفرون کې بده اعتراض دي کفر کوي بي ما ورا
ويكفرون او دي كفر كي بما باغ كتاب باندې وراء او چې سوا د دې تورات نه دي وهو الحق حال دا چې دا کتاب خو حق دي د کی شرع قران ته دا کتاب خو حق دي بل دا مصدقا تصديق كون کړي له امام عام دا هغه کتابونه چې دوی سره دي دوی يهود سچ کم تورات دي دا غي تصديق اشاره سره انجيل دي دا غي تصديق بل دا قوت هو اي زمانه دي چې تاسو خپل کتاب منئ نو فلم تقتلونا فتاسو ولي قتل كول انبياء الله پیغمبران د الله ولي به وجنه د الله پیغمبران ګور دوی دا خو دومره خراب شوه دا ناکاره خصلت چې پچا کی کنه دی په کشرانو کې مسر روان د دې مشرانو پیغمبران قتلول نو دې ظالمانو چې کوم په يهود په مدینه کې اوسېده زمونږ د آخري نبی صلی الله علیه وسلم د قتل سوزل کوشش کړ سیرت وګور جنگ احزاب کې بنو قریزه پټه چکنی وکړه چې مونږ به د دننه مقابله وکړو تاسو به د بار نه راشه مشرکان ته د پیغمبر با شهید بنو نذیر بیل سازش جوړ کړ د غرنګا په نور مختلف موقعو کې د الله نبی صلی الله علیه وسلم د قتل سازشونه کړی او په خیبر کې لاغه يهودانو خځې روټه وکړه زارې ورور په وخت دا دوی خوې دي يهوديان چې په دنیا کې غټ فسادي قوم دی او د انسانيت دشمنان او په انسانيت کې اوچت کسان چې پیغمبران دی هغه قتل کړی دي زما او ستا به صلی حاضر وسایي الله رب العالمین دوی خصلت من تراخی زموږ دون خپل کتاب دوی ته وای تاسو ولې وجل پیغمبران د الله من قبل مخکره دینا ان کنتم مؤمنین کچرته تاسو مؤمنان په تورات باندې که تاسو خپل تورات ایمان لرونکي دا کارونه ولقد جاءکم موسی بالبینات دی جن اوس بل خطاب دی او دا چلیږي دی چیر نه پور دی که اوس چې کوم دی نوري خبرې داش پغم خطاب شو دی ته په دې کې د دې دوه غټ خباستونه ذکر کړي یو دا ده چې دې ته زجر ورکړي دي په شرک باندې دي کې شرک راغلی په یو دي دویم ولا زورنه او زجر ورکړي په انکار د الله د کتاب چې د الله د کتاب نه تاسو لګي انکار کوئ نبی ولا ورپسې د مباهلي دعوت ورکړي چې دې به لري اخرت او د اخرت کور جنت صرف زمونږ د پاره وي مونږ ډېر پاک خلک یو نقول ان كانت لكم الدار الاخره عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت ان كنتم صادقين رازي مباهله هذا مباهلين دي دي وتخدير اذا كنت تخبطه كم مباهله وكرنا الله منتباكي او دا پیغمبر دا الله حق پیغمبر دا نو في سوره بقره كي يهود سره مباهله ذکر دا چي بي کړي نه دا تخديد لي او په سوره ال عمران کې بدنا سوارا سره مباهله راشي هغه تم چې کله دا الله نبی دا مباهله دعوت ورکړه نو بس لاړه یو بل تیر وزان متباکوي زي اوس که مباهله وکړه موږ تبا کې بدا خدای الله حق پیغمبر دی د کشران د کشران نقفي زين نه صفاي د مشران کله له جوړې کشرانونه پروا نه ساتي مې کشران وسرو سوره ال عمران کې بلته ان شاء الله واقع را شته به وي د مشران ته جوړ نه ولې نه بچ په حق دی مباهله کوي نه تاسو چې پیغمبر دی په حق دی پر دې مینس کې لګي بل دې ایمان راوړی کله پس څنګه ایمان راوړل ته روم بچا چې مولا ته فیرا کوي هغه ټکټ تنخواګانی بیا خو هغه پاتې شي په دنیا د لالچون له لاسه ځانونه محرومه محروم پاتې شو دا مصیبت دلته الله فرمایي ولقد جاءکم یقینا راغلی او تاسو ته موسی موسی علیه السلام بالبینات فخار او دلائل او احکام باندې بینات نو مراد احکام هم دي او دلائل هم دي هغه ته دونه احکام دلائل د الله توحید راوړل ثم اتخذتم العجل بيونه تاسو سقيل رتو اولوهيت باندې من بعده رسول تلو د موسى عليه السلام نا کله چې غلا او میقات د پاره غل تورات د پاره تل سلوي خرج چې تیر ول دوی دل تر سخي عبادت شروع کړه د دې وجنا غ سوال ختم کزين کستا دې انده شو بار ازي سخي عبادت به زګه کړي په توحید به کوئی دل نه نو مساله به چا نه وکړي الله اننا ولقد جاءكم موسى بالبينات بينات وبيان شو دلائل التوحيد الذي بوجود الشرك كره وانتم ظالمون وتاسوا ظلم كون كي وي بشرك ولسرا واذا اخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور وس اغ وعده تدوينا خسته شو او دي تويل شو جدا لا كتاب واخلي او غد طور غريب قرتكره ورنم داتيرش داغي تذكيرك
په هغه ټیم کې خو یې ویلې چې بالکل مونږ منو، بالکل زمونږ ایمان دې دا تورات مونږ منو. وروسته بیا مړه دا ګرانې خبرې به دې څوک عمل کوي؟ دا چلونه به کوي. وإذا باغ وقت أخذنا ميثاقكم كمن واخذ طلب أخو عد استاسنا ورفعنا فوقكم الطور أو بورتك لأو من استاسو لباس غر دطور دطور غرم چه بورتك نمن هو يلي خذو ونسي ما آغا كتاب آتيناكم كمن در قلي تاسو تا بقوة پا کوشش سرا دلالا دا كتاب پا کوشش باني ميسي دي دپارا پا کوششو نکو بل دا د واسمعو دي توکه دی دا واوري سمع د قبولیت مراد ده وای وری احکام قبول ک وی منای قالو دی ویل په هغه وخت کې سمعنا مونږ واوري دا رست ویل و عسینا مونږ نه شو منلې هغه کې سمعنا ویل دا عسینا رست ویل خو الله له خبره را مختصر کای هغه ته سمعنا ذکر ویل چې ته پته وځه غره را باندې سره پریوزي پرسته ویل دا گرانی خبری دی اس پدی مونږ عمل نشو کولای. الله فرمایو او شریبو او گټ کړي شو فی قلوبهم العجلا دی پزړونو کې هغه عبادت د سخی عبادت او الوهیت د سخی په دې ځل کې سم نه نوته بکفرهم په سبب د کفر دوی قلت او تو وای زمانه بی بئس ما ډیر بد دی غسیز یامرکم به چې امر کوي تاسو ته باغی باندې ایمانکم ایمان استاسو ان کنتم مؤمنین کچرته تاسو ایمان لرونکي په خپل کتاب باندې تاسو هم په خپل کتاب ایمان لرونکي تورات باندې دا لا کوم ایمان دی چې تاسو ته دومره بد امر کوي په کفر باندې تاسو نه ایمان دی تک په خپل کتاب باندې ایمان تار اوره نه دا کفر دی ولې قل ان کانت لکم الدار الاخره عند الله دیکوس دی یهودیانو یو بل دعوه دا دعوی کولا چې جنت زمونږ لپاره خاص دی ورته ځان ته ډیر اوچت ویل دلته الله رب العالمین دوی ته دعوت د مباهلې ورکوي چې جنت ستاسو لپاره خاص دی راځي څوک چې په باطل دی دا هغه لپاره به خیری وکړي چې الله دې په مرګ راولي بس الله دې مړ کړي څوک چې په باطل دی الله دې هغه مړ کړي بس راځي الله دې هلاک دې حق پرسته په زندګۍ کې دا دوی چرته دا کار کولای شو نو قلت او تو وای زما نبی ان کانت لکم الدار الاخره که چرته ایستا زو د پار کور رستنی عند الله پنیز د الله باندې خالصتا خالص من دون الناس سوا د نور خلقنا چې تاسو نور خلق کی ذکر نه دی خپل کار وک خو مخ به جنت ته ځو اخو زمون د پار و جوړ دی دا جنت سم ځانو نه ټیکلاران غنل دی جنت فتمنوا الموت ان اغلي تاسو مرګ په دروغ جن باندې فتمنوا الموت ارزو د مرګ وکي په کذاب باندې سوچ چې دروغ جن دی بس الله دی غهلا کی راځي مباهله وو ان کنتم صادقین کچته تاسو رښتونی دی دا کار به وکړو نه الله فرمایي دا کار دی نشي کولای ولن يتمنوه دی چره نه غواړي دا مرګ د دې تمنا کلم نه کوي ولن يتمنوا بي چری تمنی نه کوي د مرګ نه غواړي دا مرګ بدن هیڅ کله ولی کاغذونه خراب دي کاغذونه خراب دي اصل کې کاغذونه خراب یا ته پته چې کوم مرګ څنګه راغی په کیسه نه خراب دي او بیا ته به نه ایستل الله فرمایي ولی نه غواړي دا مرګ بما قدمت ایدیم په سبب دا عملونه چې مخکې لیږي لا سنول دوی دي تخپل عملونه معلوم دي ای خپل لا سم عملونه سم نه دی لګیږي نو ځکه دا مرګ نه غواړي لکه ډیر خلک اوس دی وخت کې ته وګوري کنه موږ خو ټول ګناګاران کمزوري کنه چې مرګ خبره مو یا الله اوس کړي وخت مرګ راشي موږ ګناونه کړی زړه کې شي غواړو موږ چیرې الله دې مو قرګي خسته مو نو کو سم ته دی وګورې بیا دې مرګ راشي سړی دی یریږي کنه او دوی خو به غرب جرم کړي چې الله د حق پیغمبر او د حق کتاب قران نه انکار کوي دوی ته د خپل جرمونه معلومه کړي او نور هم ډیر جرمونه دوی ته خو پته و چې څنګه د دین نبی سره مباهله وکړه او خیری وکړي مونږ تبا کې ځکه الله فرمایي دوی کله مر نه غواړي د خپل لاسونو د عملونو د لاس والله والله چې دی علیم بالظالمین په دې په ظالمانو باندې بل وجه ولا ذکر کوي دوی مرګ ځکه نه غواړي یو وجه خو مخکې ذکر کړی چې اعمال یې خلل وسوي د دوی د ژوند سره سخته مینه ده یو د یهودي او یو د مشرک
دوی د زندګۍ سره سخت مینه دی وجه نه بوزدل قوم دی يهوديان كمسلمانان لا دمكين اور کے داس لوگ ای سن نشی کول الحمد لله اللہ مسلمان رڈی غٹ قوت ور کڑے او کدی انڈیا ہندو تعالی دمکین در کئی مشرک او مشرک دغوا امتیاز اس کی او دغوا عبادت کئی او غ انڈیا و چ سب داو کم دا ای سن نشی کول د اللہ په فضل باندې تزان لا غوا تا پروتی پس سجده باندې ته دغوا نه مددونه غواړي ته به مسلمان نشی کس پر الله رب العالمین فرمای دو قومونه دی چره دوی د جون سره سخت مینه ده او د چاچې جون سړی رمینه ده مرنه یریږي اده مسلمان مخ نه نشی راته یو يهوديان او یو مشرکان اوس وتا ګور الله فرمای ولا تجدنهم خامخاتب عموم دوی سو د يهوديان احرص الناس چې ډیر حرسناک دي د خلکو نه په خلکو کې دا ډیر حرسناک دي پس شي وانی رسناک دي علی حیات په جون باندې جون دی ډیر خوښ زندگی ډیره خوښه ده په دې باندې ډیری رسناک دي یو دا یهودیان دي چې ډیری رسناک دي او بل ومن الذین اشرکوا دا هغه کسانو نه چې شرک کړی دی بل مشرک دی مشرک چې دی دا جون سره سخت مینه ده صرف د دنیا مفادات د مخې ته دی بس الله فرمایي د دوی خو دومره خوښ دی دا عمر یو بل ته چې دعا کوي نو ته وایي هلکه زر کاله دي عمر شه ځکه الله فرمایي یود احدهم واڑی او تن بدوی کہ لو یعمرو چ عمر دی ولا ور کڑے شی الف سنه انذر کالا ذکر عرب طریقہ ہم دا و مشرکان یو بل سره چ ملاوی د سبع عیش الف سنه عیش الف سنه زر کالا جو اندیوس زم پری بازی خلق کم دا یو کلمہ شتا اپ خوانی بڈئی گان کلو و زر کالا نے شی بچی و زر کالا نے شی من دا عمر دی ډیر شی دی و یو بل ته دا وی چ عمر دی زر کالا شی الله فرمای دی دی خود زر کال عمر خبرې کوي دی چرته مرګ واړي او د الله د نبی سره چرته مباهله کوي الله فرمای خذ بالفرض دا دی چې په خله یو بل ته وایي چې زر کال نه شي کنه کدا زر کالم د دوه عمر شي دا به زما د عذاب نه بچ نه چې ستا زر کال عمر هم شي بیا هم چې دغه عقیده او دا کرتوت دی الله تعالی عذاب درکوي ځکه الله اوس فرمای وما هو او نه دی دا عمر نه دی دا عمر ور کول د زرو کالو بمزحزحه بچ کون کې د لره من العذاب د عذاب نه ای عمر کدا عمر ول ورم کړلې شي یک کدا عمر الله وی د ورم کړلې شي زر کال نه دی د الله د عذاب نشي بچ کوله والله الله چې بصیر بما يعملون لدون کې د پاره عملون باندې چې دوی کوي د دوی ټول اعمال اللین قل من كان عدو لجبريل دي زنوس 176 آیت پورې بل موضوع سورۃ شروع کړل دا موضوع د رسالت سره متعلق د نبی کریم صلی الله علیه وسلم رسالت موږ ویل سورۃ بقره کې مسلور موضوعګانې کړه یو توحید دی دویم رسالت د جهاد او انفاق بروس پر وړي د دې ذکر رسالت خبرې دینه مخکې رسالت خو دینه مخکې زیات زور توحید او قران باندې وچلې ده زین کې مضمون نشته کړه اوس بدلتا د يهوديانو هغه اعتراضات ذکر کړي چې پر رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې کړي هغه نه اعتراضات دي نه شبهات ځکه ما تاسو ته ویلې په ابتدا کې سوره بقره چې صحیح یاد کړي تاسو ته د يهودو دین پوره معلوم شي دا غي اعتراضات هم ته معلوم شي دا اعتراضات که په نن زمانه کې څوک کوي نو چې تا قران ویلې تا د الحمدلله دې جواب معلومي دا نن سبا چې په مسلمان سوال وشي د غیر مسلم د طرف نه کافر د خلو ته وازه ونیس نه نه قران ته کینی نه حدیث ته کینی نه ځکه ولې سره جواب جوابم بیانې دی زین نه شبهات په بار د رسالت کی. او دا غی به جوابونه الله اوس په نمبر نمبر باندې کوي دلته زمون باج علماء مشایخ هغه نه وانه په یو زیر اولی دا دی او دا سلیش معروف چې مخه راتلو وایي زمون دا درته شي عوامي شان ته دی مختصر مختصر وایي نو بچ کم مخه راځي زی ته په نمبر نمبر ان شاء الله وایم دلتا اولنی اعتراض اولنی شبہ دا د جبرئیل علیہ السلام په باره کې ده څنګه خلاصه ده خبر او بده زه ته خلاصه کوم خلاصه ده دوی باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویل دی يهود تا ته جی وحی سو کراول نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جبرئیل راو جبرئیل علیہ السلام جبرئیل علیہ السلام ټول پیغمبران ته وحی راول ما ته امر ها جبرئیل او هو هو ولې لکه یره جبرئیل زمون قومونو باندې عذابونه راوستي وخت هغه سره من لګي
غسر من لگی دا وګوره کنه بعض سره وې دي سی هغه خپل مقام نه پیژنې هغه یو دغه دا یو قصه کې راځي زمونږ د مدارس کتابونو کې یو کتاب دی د ادب نفحت العرب وته وای وای کې یو قصه ده وې دي یو زمانی غټ بادشاه او یو جمادار لګیو او کوڅه کې جاری وای جمادار وای دا بادشاه نه دا زما سترګونه پریوته دی وای دا وای زما سترګونه پریوته دی دا وای ډیر زما په نس باندې سپک شوی خلکو ورو خند چې ستا سترګونه پریوته نه شته ته په خپل خبرې ځان ته ځان له کوڅې صفاکه ته ځان له کوڅې صفاکه مې بادشاه ستا سترګونه پریوت دا بای سره په خپل مقام نه پوي زان زلیلی پوچھتو خلقو بس جی خبری که زان سپکے ندی یهود ہوئے لی جبریل علیہ السلام سا غزمونگا دشمنی دا نعوذ باللہ من ذالک ولی غزمونگا مختلف خلقو عذابون را اوستی ناللہ رب العالمین جواب ورکی چی جبریل چی دے غزا جسوب دشمنی کئی دا خود تباو برباد دے دا خود پخپل زان حلا کئی دا غنانگی یو روایت کی رازی تفسیری روایت یو زلی عمر رضی اللہ عنہ تیز سڑے دا اللہ پا معاملہ کے سخت و اشدهم فی امر اللہ عمر دا اللہ نبی فرمائی دا عمر رضی اللہ عنہ دا اللہ پا معاملہ کے سخت پھائی کے دیچاری آیتونا نکے نو عمر رضی اللہ عنہ دا یہود مدراس تا لارے دا یہود مدراس دا غیچ کم آگا عبادت خانہ خبری کئی دینو یہ تپوسی پی وکم عمر رضی اللہ عنہ علیکہ اتاس کی دا جبری سمقام دے یو خطاسو اس پا خلد آغا پا بارکی گڑی وڑی وائی ستاسو پا کتاب کی اسا مقام دے تورات کی ویر جبریل خدا مقام دے چو اللہ تا دیر نزد دے لے بلکل دس دے لکہ دا اللہ خی طرف تا او دا میکائی وی دا خود دس دے بس لکہ دا اللہ گست طرف تا چی بس دا دیر نزد دی دوانا وطا وی خوا وی لانتم اجہل من الحمیر بیا خطاسو دا خرونم غٹ جائلانی پا قارشو چدغه جبريل زمون په نبي باندې قران راول بیا اول نه مانای چې خرته پتر چې د دې دوه ملائک الله سره ډیر نږدې تعلق هغه نږدې ملک چې الله ته ډیر قریب دی هغه د قران راول نه ولې نه مانای نن الله وتوي قل وتوي ای زمان نبی من کان عدو لجبريل هغه څوک چې وی دشمن د پاره د جبريل علی السلام هغه جزای حذف کړی جزا دار چې په انه حالک انده سره په هلاک او برباد شي دین دادا څوک چې دشمن دی د جبرئیل فهو کافر بما انزل الله مداخو به کافر شو په هغه کتاب باندې چې الله تعالی نازل کړی دی که تورات دی او که انجیل دی او که قران دی ځکه دا ټول غره وړي دي چې جبرئیل نه مني بیا خو تا تورات نه انکار وکړ دا تورات چا راوړی دا انجیل چا راوړی دغه رنګه څوک چې دشمن شي د جبرئیل اگر دی اللہ پا دی خپل غوصہ کی حلاک بعض مفصیلین تدہ تقدیر را وخکل دی عبارت ولی فینہو نزلہو پس یقیناً دا جبریل علیہ السلام چی دے نزلہو نازل کڑے دے دا قرآن علا قلب کاستا پزربان زمان بی بی اذن اللہ پا حکم دا اللہ اللہ و تا حکمو کچی دا قرآن زمان دا نبی زرکی ورن باس اللہ اکبر دین معلوم شو چی دے علم مرکز چی دے زرب دا دماغ چی دے دا غره یو ایکس ری ماشين دی سره دا د څه لکه تصویر رالي سره ایکس ری پشان ګرځي نور غره د علم زې زړه دی نو دې زړه کې وته الله قران واچو الله حکم کو جبريل عليه السلام ته چې دا قران با زما د نبی په زړه باندې ور نازل کې الله مصدقا دا قران تصدیق کون کې دی ما دا کتابونو بینې دی چې رد نه مخ کې دي مخکنو کتابونو تصدیقم کوي بل دا د وحدان دا قران هدایت دی و بشرا للمؤمنین او زیره دی خوشالی د پاره د مؤمنانو دی وجنه قران ته چې کله مؤمن ګوري خوشالی او چې اوري خوشالی او چې وین خوشالی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځلی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ته یا عبد الله قران را تل ګوای هغه ته د الله نبی قران کریم خو په تاسو باندې نازل دی نو تاسو به را توای زیاده څنګه ویم وینا اني احب ان اسمعه من غيري زدا خوخوم چې دا قران د بل نه واورم ګوره دا نه نبی خوشاله خپل ویل کو خو بیل خوند او چې بل یو یو ته تیوري دي کې جدا ما زده کړ عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای ما سوره النساء شروع کړه او دا الله نبی راته غوږی چې کله دی ایت تر اور رسیدم
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. نبي كريم صلى الله عليه وسلم راته وهي حسبك الآن عبد الله بس كودري قال زك دلت ذا قيامة خبره وعبد الله النبي قوي وخبل أمة أغب يشكيل ديت ما أستر بيو تكلي. فإذا عيناه تذرفان ذا النبي كريم صلى الله عليه وسلم دوان أستر بمبارك نوخ كرا رواني ديو سلقوني ولي قرآن تي جلل قيامت رايات شوار حالات وخبل أمة بقوي الله أكبر. دی قرآن وانی مومنان خوشحالی گی دا دی پر زیر دی زیر مومن تجریوی علی چه قرآن درس دی دا دسته لکه تجو تج دی باق که میوی پخی دی ورزا خوری دی چه و تا خوشحالی گی زکا اللہوی بشرا لی مؤمنین دا قرآن دی تا خوشحالی دی بکار من کان عدو للہ وس اللہ فرمائی سوک چی دا اللہ سر دا ملائک سر دا رسولان سر دا جبریل نکایی سر دشمنی کئی نو اللہ دو دشمن دی اللہ دشمن دی رس من كان عدوا لله اغسوك چوی دشمن ده پارا ده الله و ملائکتی و ده ملائکو داغ و رسولی و ده رسولان داغ و جبریل و ده جبریل علیه السلام و میکال و ده میکائیل علیه السلام میکال متوی میکائیل متوی فإن الله يقينا الله عدو للكافرين دشمن ده پارا ده کافرانو الله رب العالمين ده دسی بدبخت دشمن شو جبریل سری دشمنی وکا ده الله سری دشمنی وکا والعیاذ بالله د یو رسول سجی دشمنی وکړه دا رسول کړه الله سجی دشمنی وکړه دا غننګ دا الله رب العالمین د ملائکه سره ولقد انزلنا وسلخ بالنبي تو تا باندې ما آیات بینات نازل کړي دا خلک دی انکار کوي دا خو فاسقان دي د دې پروا مسه ولقد انزلنا یقینا نازل کړي مونږ الیک تا ته زمانه وی آیات بینات هغه یتنا وضاحت والا وزاحت ولا يتنى بي ترى لي قلي نزجر ديوس دي منكرين تا او دغالي كتاب تا وما يكفر بها او انكار نكيد دي ايتوننا الا الفاسقون مگر نا فرمان الله خو آيات بينات را لي قلي خكار مزامين دي بكي خيستا خبر وزاحت ولا كفر نكيد دي باني مگر فاسقان دلتا فسق نمراد دي فسق اعتقادي دا عقيدي فاسق كافر دي او كلما عاهدوا عهدا وس الله فرمایي دي خلکو عادت ده دي کې زجر دي په بي لوزي باندې او دا غره دي په بيماني باندې د دوی طریقه دا چې کلم لوز کوي لوز بماتاي او ایمان نه راوي ځکه زت پکې او کلم عهد و او ايار کله چې کله دوی لوز کوي عهدن سل لوز کول کلم چې دوی سل لوز کوي نبذه مات کې دي لوز لرا فريق يو ډلا منهم د دوینا دی کې وډاله راولې ګل لوز مات پروا یې نسه دی لوز خلک دی بل اکثرهم بلکې اکثر د دین لا یؤمنون ایمان راوړي اکثر به کې ایمان نه اکثرهم کې دغه فریق ته اشاره ده دا فریق وراسي فریق نه دی چې سلګي او سر معمولی ډاله دا ډیر خلک دی ډیر به کې ایمان نه راوړي ولما جاءهم رسول من عند الله اوس دلته زجر دې پدی باندې چې ګور دوی پدی کتاب باندې ما عمل پرې خو او د دې رسول نه انکار وکړ او دا اصل کې سبب دې د دشمنی دی جبرئیل علیه السلام ولما جاءهم کله چراغ دې ته رسول رسول اخیر رسول راغی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم من عند الله دا الله را طرفنا او مصدق دا رسول تصدیق کون کہ دے لما دا کتابونو معهم چې دوی سره دی دوی کتابونو تصدیق نه نبذ فریق او غرزول یو ډلې من الذين دا کسانو نو تل کتابا چور کړی شوی دی ورته کتاب تورات کتاب الله دا الله کتاب یو غرزو وراء ظهور مسخلو شاگانونا کله چې دا الله رسول الله او دا غننګ دی اهلی کتابو کته چې دا خود الله رسول له او د مخکنو کتابونو تصدیق هم کوي نو دی اهلی کتاب د الله کتاب شاته ورته کم د الله کتاب یو ته مراد قران دی دویم دا چې نه دا خپل کتاب تورات شاته ورته ولی ځکه په تورات کې د آخري نبی په باره کې پیشنګوی وکړه چې راځي به ایمان به راوړي دا خود شوره کته چې خپل تورات ونه مانه به د غرزولو شاته مطلب دا نه دی
چې ګینه حقیقتا دې سرا واخستو شاته غرزه شاته غرزه ول معنا دا عمل پې نه کړ د الله دی کتاب شاته غرزه ول دادی چې په عمل نه کړ دا دې ستنه کې شاته غرزه ولې ما چې خلک وې کنه الک تا خو زموږ خبره شاته غرزه ولې معنا دا تا خو زموږ کار به خپرې خو دا خبره دا مطلب دې تعرفي کلمات وی غرزه ول د الله کتاب شاته د خپل شاګانو دس یو غرزو کانهم لا يعلمون بو یک دیړو پویګینا دیټ کی تګورخه کانهم لا يعلمون دلته علماء لیکي سوک چې د کتاب عالمي د الله په کتاب پویګو عمل پینې کې عقیده د هغه مطابق نه جوړي دا د سید لک جاهل د تب عالم نه زکه دا اهل کتاب خپ تورات پویډو خو چون کې عمل یې پینې کو د اخیری نبی نه خپ کې کتل وی هغه نه منلی نل وی کانهم لا يعلمون گویا کہ مر تخذ سر عالم نه سر پوی گنه لکچ زکه جزان ته عالم کارونه د جاهلان ادا خون نه کی کر چې سره ی عالم او کارونه او خبرې د جاهلان بشان ته خلق وګره د عالم د جاهل بشان کار یو کړه نل فرمای ګوره دونه غټه خبره ده معمولی خبره نه ده سم مستحب خبره نه ده سم مباح خبره نه ده د عقیده مساله د توحید او د رسالت مساله ده د الله د کتاب خبره ده او ته دا نه مانی او د الله لوزونه دی د شاته غرزولی نو دی علم تعالی صفه ده درکړه زکه وی کان هم لا يعلمون دا خو لسی لکه دوی به علم یې بس